د ادب د غټې وډیر او قدر مونږ لیدونکو السلام علیکم هله من يم چې تاسو به تیر کم کې یو کوچنی اختر خوشحالی به په نیکمرغۍ او په خوشحالۍ تیر کړی وي او امید کوم تاسو به خپل هغه هیوادوال نه هیر کړي چې د هغوی په دسترخانونو باندې د کیک او کلچو ځای نه لره او هغه میندې به مو هم نه وي هیرې کړي چې هغوی د خپلو بچو د شناختو د لیدلو په ارمان دي او امید کوم هغه پیغلې کونډې به مو هم نه وي هیرې کړي چې هغوی د اختر په ورځ باندې یا په شپه باندې هم د هغوی لاسونو د نکریزو رنګ نه دی لیدلی او هغه د کوړپې ملا پلرونه به مو هم نه وي هیر کړي چې هغوی د خپل زوی د دې غږ په ارمان دي چې دادا جانه د تیرې سلسلې د شاعرانو هغه سلسله چې مونږ د پښتو د ادب د مشهورو شاعرانو او د ادیبانو د ژوندلیک یا د بیوګرافۍ کومه سلسله شروع کړې وه په هغه سلسله کې زمونږ نن دغه دویم پروګرام دی او دا د حمید ماشوخیل یا د حمید بابا د ژوند او د شعر او د هنر په رابطه باندې دی سید جمال الدین افغانی ډېر ښه ویلي دي چې مونږ خپل اتلان د هغوی د مرګ وروسته پېژنو یا یې قدردانۍ کوو د دغه اتلانو د پښتو د ادب د اتلانو نه یو هم حمید ماشوخیل دی دی چې په 1015 هجري قمري کال کې په د پېښور د بډبیرې په سیمه کې چې تقریبا دا د پېښور د ښار په شاید 12-13 کیلومتره جنوبي غرب ته پرته سیمه ده هلته زیږېدلی دی همالته ستر شوی دی او همالته وفات شوی دی د ده ژوند ټول د ګمنامۍ او د هیرې ژوند دې سړي تیر کړی دی سره د دې چې دا ډېر عالم او زاهد او د خپل وخت د فارسي ژبې نه پښتو ته د مشهورو ژباړونکو او ترجمانانو څخه و مګر د ده ژوند ډېر په ترګمۍ او په تاریکیو کې لکه د نورو شاعرانو غوندې تیر شوی او پټ پروت دی او زه خوایم چې څومره د افسوس خبره ده چې د پېښور ښار کې د ټولو نه مشهور شی چې دی هغه د پېښور د بډبیرې زاړه بسونه دي نو کاشکې چې د بډبیره خلکو دا د حمید ماشوخیل په نوم باندې پېژندلی نه دا په هغه زړو بسونو په تعبیر سره دی د پښتو د شاعرانو یا د ادیبانو په دریم ردیف یا قطار کې ځای لري په دې کې څوک شک نه کوي چې خوشحال خټک او رحمان بابا په اول او یا دویم قطار کې راځي او دریم کې راځي یا د کوم شاعر او د ادیب نوم اخیستل کیږي نو هغه به حمید ماشوخیل او ډیره جالبه او د پام وړ خبره دا ده چې دی او رحمان بابا همزولی دي تقریبا دواړه مومن دي او په غټه کې دواړه سړبن دي دواړه په پېښور کې اوسېدلي دي مګر یو د بل په رابطه باندې هېڅ هم نه دي ویلي او همداسې چوپ پاتې شوي دي نه رحمان بابا د ده ستاینه او یادونه کړله او نه هم د ده هغه یادونه او ذکر کړی دی چې دا ډېره جالبه او قابل د فکر خبره ده د حمید ماشوخیل چې د اورنګزیب مغولي اورنګزیب پاچا هم دوره سړی دی د په موشګاف باندې شهرت لري او دی شاید اولنی سړی چې د فارسی ژبې نه د پښتو ته د ترجمانۍ یا د ادب د انتقال سلسله یا مرحله پیل کړي اوسي د هغه وخت د قصه شاه و گدا او یوه هم بله د نایرنګ عشق په نامه باندې دوه کتابونه چې پښتو مصنوعي ته اړولي دي او بل دا اولنی سړی دی چې د پښتو په شعر کې د کنایې تشبیه او استعارې الفاظ په ډېر صراحت باندې او په ډېر ښه شکل باندې د په خپل اشعارو کې د دغه کړي دي دا راوړي دي دی د مغولي پاچا اورنګزیب لکه چې مې اشاره ورته وکړه د هغه د مرګ په هکله وایي چې دا د دې نه ښیي چې د هغه هم معاصر او د هغه هم عصره سړی و لکه وایي
سب شور نوی دهن په میخانو کې سب شور نوی دهن په میخانو کې چې اورنګ څخه د عمر جام نسکور شو او بل ځکه د خپل سپینګرتوب هغه مرحله بیانې چې د کل سپینګری شوې ده خو د شعر او شاعرۍ نه لاس نه دی اخستی او بلکې پختګي او سادګي نور ور باندې اضافه کړې ده په کې وی سپینګری زما عشق کوټه روپۍ کړه سپینګری زما عشق کوټه روپۍ کړه هیڅ نه قبل وی خولې په سودا کې او د دغه مشهور شعر خو چې تاسو ټول به شاید د ناشناس په خواږه آواز بیا بیا اورېدلی وي او څومره چې سړی اوري هغومره زه فکر کوم نوې معنا ته یې راوباسي او نوې لذت محسوسوي لکه وایي چې خط پر مخ د صنم راغی که سپوږمۍ شوه په حاله کې دا یې غاښ په خوله کې زیب کا که ژاله شوه په لاله کې خو د دغه ما چې اشاره ورته وکړه دغه د کنایې او د رمز په اصطلاحاتو کې چې دی څومره ښه په ښه قالبونو په ښه وخت کې استعمالوي زه د هغې فقط یو دوه نمونې تاسو ته وایم چې په یو ځای کې وایي چې په رموز د یار د شونډو یار پوهیږي په رموز د یار د شونډو یار پوهیږي د مای خورز د سوال جواب د مای فروش او په بل ځای کې وایي نور عالم که په کیمیا زر کوي خاورې ما زر خاوري کړل د مینې په کیمیا کې دې که څومره لویه معنا او استعاره او کنایه پرته ده مینه چې کله له حد نه واوړي نو هغه د مین په ګوګل کې یو ساز او سوز را پیدا کوي او دغه ته بیا عشق وایي او دا عشق هغه عنصر یا توکې یا الیمنت دی چې د حمید بابا په شاعرۍ باندې له پیل نه تر پایه دا حاکم دی د ده په شاعرۍ باندې وزر وړولې او د ده شفق یې زیړ کړی دی او کله چې د شاعرانو اصطلاح ده وایي چې کله چې مازیګر غړغړنی شي نو هغه نو بیا لنډکی قیمت ورنه جوړ شي او دا لنډکی قیمت ده چې د حمید بابا په غزل او په نورو نظمونو او د اشعارو په نورو صنفونو او ډولونو کې ځای په ځای باندې دا لیدل کیږي ده په خپله شاعرۍ کې د پښتو متلونو ته او کلیوالو محاورې ته ډېر ځای ورکړی دی ولسي محاورې د ده په شاعرۍ کې ډېرې زیاتې لیدل کیږي او کوشش یې کړی دی چې هغه لنډ متلونه په خپل شعر کې داسې راولي چې هغه لیدونکي یا لوستونکي ته بیا بیا هغه د هغه ذهن ته نیغ دروي او د هغه په ژبه یې په اصطلاح ګویانه کوي چې دغه د پښتو د متلونو اهمیت څومره لوړ دی زموږ په ادب کې ده دا یو کمال کړی دی او دا هغه څه دي چې بیا تر دو وروسته بیا علی خان او کاظم خان شاده هم همدایانې سبک او یا اسلوب تعقیب کړی دی د ده په شاعرۍ کې دغه د وصال هجران فراق او بیلتون الفاظ ډیر زیات راغلي دي او دی همیشه زه نه وایم چې دی به عاشق او مین به و خو د ده کې څومره اشعار چې سړی لولي یا ما لوستي دي یا تاسو لوستي دي شاید تاسو به هم دا عملا احساس محسوسه کړي چې د ده شاعري ټوله تقریبا د عشق په محور باندې راڅرخیږي او دوره خوري او دی چون یو عالم او زاهد انسان و د ده شاید د شاعرۍ هغه ماحول او چاپیریال هغه د خدای او د هغه د رسول مینې واوسیږي ځکه د یو عالم سړی تیر شوی دی او دی په خپله شاعرۍ کې همیشه د ده مخاطبین یا هغه څوک چې دی ورته خطاب کوي هغه د ده د کول یا د نسل همزولي خلک ډېر په اشعارو کې ده تقریبا لکه دی چې خپل نسل یا خپلو همزولو ته خطاب کوي د ده په شاعرۍ کې دا یو عمده بل عنصر دی چې لورایه پکې لیدل کیږي د ده کتاب یا دیوان چې هغه در او مرجان نومیږي او دا د ستاسو په خدمت کې دی دا د تقریبا شپږ ځل چاپ شوی دی لومړي ځل د پاره دا د نن تقریبا اویا یا دوه اویا کاله مخکې دا په دغه کې په لاهور کې چاپ شوی او بیا د دویم ځل لپاره د نن تقریبا 55 کاله وړاندې دا په کابل کې مرحوم صدیق الله رشتین هغوی چاپ کړی وو هغوی ډېره لویه مقدمه او د غور باندې تفصیل سره لیکلې وه
ولی دغه ډیره چې اوس نن سبا چې ډیره په اسلام د هر چا په د مینوالو په حجره او په دیره کې چې پرته ده، هغه دغه چې ما تاسو ته وښودله دا د ډاکټر سید انوار الحق جیلانی چې دا یو د ډیرو لویو محققینو او پوهانو نه دی په پیښور کې، ده چې کومه نسخه لیکلې ده دا نو نن سبا ډیره زیاته مشهوره ده او په دې کې تقریبا 2000 او 600 اشعار دي، مختلف نظمونه دي، او د دې د جملې نه 204 به فکر کوم چې دا یوازې غزلونه دي. د خپلې سیمې چې څومره مشهور او نومولی ډیر د قدر وړ شاعر و، د وخت په تیریدو باندې د ده د شعر او د دیوان اهمیت د هرې ورځې په تیریدو سره زیات شوی دی او اوس یو تعداد ځوان محققین او څېړونکي پیدا شوي دي چې د ده په ژوند باندې او د ده په فن او په هنر او په شعر او ادب او د قلم په پختګۍ باندې څېړنې وکړي او مقالې ولیکي او د ده د ژوند راتلونکو نسلونو ته نور روښانه کړي. دا چې ما لکه مخکې متاسفانه اشاره وکړله چې زما وخت په ساعت ته چې ګورم پوره شوی دی او دغه د ثانیاګرې لکه پڅه توره همیشه هم داسې ګزار ته تکړه ده. د ده اولنی شعر زه تاسو ته لولم. دی وایي چې په تورو سترګو تور رانجې شي پورې، له یوې تورې بلا پاسي سل نورې، تورې سترګې تورې زلفې تورې وریځې، دا هما تورې بلا دي آدم خورې، له یوې بلا څوک ځان ساتلی نشي، ما ته ټولې سل بلا شوې پله پورې، نه د مړو په حساب نه د مړو په حساب نه د ژوندو یم، عاشقي کړم تر دامیانه پورې وورې، اوس زما له نامو ننګه سره څه دي، ولی ویر کوي ویرژلې په سر تورې، که ته ځان ته افلاطون وایې ناصحه، ما ته عینې لیونۍ د مجنون ورورې، اوس به کفر ته د تورو زلف وزم، ګڼه مه کوه د پن خبرې نورې، کم یو بوت دی ناس په زړه کې دې حمیده، چې مدام په پرستش ورته نسکوي. په دې کې تاسو وګورئ چې څومره لویه معنا استعاره او کنایه پکې پرته ده. او یو بل شعر یې هم تاسو ته لولم، او هغه د صبر او د زهد په رابطه باندې دی. دی وایي: صبر زهد دی زاهده ښه پلو. او که د دې په ځای هم دا بل شعر راتلم چې دا لنډ دی، دا به درته ولولم: معلومیږي ستا د سترګو له غمزو، چې مرګ د تیره تیغ دی را پیرزو، ستا د سترګو د بڼو تر منځ حیران یم، یو مې وژني په سر اور بل په نیزو، هومره ښه دې خال او خط را سره وکړل، چې یې را وښکم له اوره په اغزو، ستا د زنې په ارزو کې مې حلق تریخ شو، د زخوم په څیر د قند له کوزو، رستمان د صبر زهد ستا په عشق کې، نه څول شي در په در لکه بیزو، چې دې زه په تش لیدو اوزم له عقله، چې دې زه په تش لیدو اوزم له عقله، څه حاجت د زیاتي زور د ستیزو، د ښه مخ د واصلانو به څه حال وي، د ښه مخ د واصلانو به څه حال وي، چې وواژه حمید تشې ارزو. مننه او یار زنده صحبت باقي.